د ښار په زړه کې دغه جوړ شوي درملتونونه کله یوې خوا د ناروغو کسانو د ژوند ژغورلو لپاره د دوا پیدا کیدلو ځایونه دي، خو له بلې خوا ډیری درملتونونه پکې داسې هم شته چې په غیر قانوني ډول د ډاکټر له نسخې پرته په نشه یي توکو معتادو ځوانانو ته نشه یي درمل ورکوي. له بده مرغه چې دا طبقه کې د 14 کلن ته 15 کلن پورې او دغه ټیبلیټ نشه یي توکي استعمالوي، نه دا چې کورنۍ ورسره په مصیبت ککړه ده، دوی کولی شي نور جرایم تم مخه کړي. د خصولیت اوسیدونکي له دغه کاره ځورېږي او وایي چې یاد درمل پلورونکي په ښکاره ډول نشه یي مواد پلوري او دومره څوک نشته چې د دغه ناوړه کار پوښتنه ترې وکړي. دوی په عامې روغتیا ریاست کلکه نیوکه کوي او وایي چې د دغه کار په مخنیوي کې څه نه دي کړي. په مختلفو دواخانو کې خرڅېږي، چې اړوند مسؤلین په دې برخه کې پوتر غلې دي او دې برخه کې جدي غوښتنه کو تر څو دې برخه کې جدي اقدامات. هاخوا د خوست ولایت د عامې روغتیا چارواکي هم د مني چې په ښار کې یو شمېر درمل پلورونکي په غیر قانوني ډول نشه یي درمل خرڅوي، خو وایي چې دغې ستونزې ته متوجه دي او مخه یې نیسي. چې دغه به په تدریجي ډول ټول هغه کلینیکونه کوم په چې د نشه یي درمل خرڅوي او نوره وخت تېر درمل خرڅوي، دا ټول به قانوني جزاه او د دولت منګولو ته بسپارل کیږي. د خلکو په وینا نشه یي درمل هغه روږ دي کسان پیری چې اقتصادي حالت یې ښه نه دی او د نورو نشه یي توکو د رانیولو مخه نه ویني. په یاد ولایت کې یوازې په درمل پلورونکو نیوکې نه دي چې په غیر قانوني ډول نشه یي درمل پلوري. د ښار اوسیدونکو په وینا ګڼ شمېر نور نشه یي توکي هم په ښار او ولسوالیو کې پلورل کیږي. سیف لا ظاهر، انعکاس راډیو تلویزیون، خوست.